شنو پرون موږ دا پروګرام جوړ کړو منث والا انټر منث نمبر که 1 وی جنوري که 2 وی فروری مارچ اپریل اپ ټو دسمبر پورې وځو او که انویلیډي 12 نمبر نو انویلیډ راځي صحیح ده او په دې پیټرن کې موږ یو بل پروګرام جوړ کړو سمپل کیلکولیټر که چوائس 1 وی جمع کا که چوائس 2 وی ماینس کا که 3 وی صحیح ده اوس دې کې یو وړه شانتي مسله ده کله پروګرام زه ایگزیکیوټ کوم او زه دې کې 1 ولیکم نو څه به راځي جنرال اوس دې کې مسله ده چې دا کنډیشن ټیک شو جنوري پرنٹ شو پکار خدا را چې دا باقی نه چک کړي خوده دام چک کړي دام چک کړي دام چک کړي دام چک کړي ضرورت شته ضرورت نشته نه بس دا خبره ټیک شو پکار خدا را چې دا کم باقی 12 13 کنډیشنز دي دا ټول سکپ کی خدای وی چې نه یار زه خو بادام چک کوم داون چک کوم دام چک کوي نو ټایم ځای کی لکه ټیک ته ته آوټپوټ خو سیم ملایوي خو پروګرام زوم زیات دغه نه دی کم ټکه یوز کیږي روبست نه یا فاست نه داسې ورته وایا نو دا مکړو ملټیپل اف سره صحیح ده اوس هم سره یو بل کنسټرکټ دی هغه ته وایي اف else if else ladder دا څنګه کار کوي سینټیکس په دې سی وی اچھا یو خبره خدا را چې دې څخه دا ټول یو بل نه جدا دي کنه لکه دا ځان له اف ته دا ځان له اف ته انډیپندنت اف ایچ اذر دی ون انذر دی خو که یار چې دا ته یو سره لینک کې یو له سره وایي چې اف کنډیشن د دې باډي بیا else if condition او بیا دې باډي بیا else if condition او بیا دې باډي دا سلسله به دا سره رواني صحیح ده او د دې په اخر کې به یو else هم وي اوس دې کې څنګه چل کی دا ټول یو سره تړلې دي صحیح ده دې کې دا څه کیږي چې دا کنډیشن به چک شي کدا کنډیشن صحیح وو دا بلاک به ایگزیکیوټ شي ایگزیکیوټ بشي دا باقي به ټول سکپ شي دا بل سره نه چک کیږي البته کدا کنډیشن غلط وو نو بیا بدل تر راځي اوس کدا کنډیشن غلط بیا بدل تر راځي اوس کدا کنډیشن ټیک شو دا به ایگزیکیوټ شي باقی چې څومره دي دا به سکپ بشي کمپایلر به د سره نه ګوري صحیح ده او دام کې دی چې دا کنډیشن دا کنډیشن دا کنډیشن دا کنډیشن په مینس کې چې هر څومره کنډیشنز دي ټول فایلز وي بیا به دا الز ایگزیکیوټ کیږي یو مو شو جی یو په فارم بیا invalid number like a month wala dekha na ek na 12 pur yo condition hum sahi ne show else kar do yaar invalid che par tole khabare galat show sab pure show kare no de ki fayda dar hai time bach ki is tasu nor pade ke like khas khabara nishta no kad siu ku che amna man wala programs us de ladder sare jod kama new java class او دې تاسو هم ladder نو ما کی صدا scanner in is equal to new scanner system.in enter month number m is equal to input.next int ठीक शो
if m is equal to 1 نو سوي دی لپاره جنوري else if که m سوي 2 وي نو دی لپاره به سوي February else if که m سوي 3 وي دی لپاره به سوي March else if که m سوي 4 نو دی لپاره به سوي अप्रैल नौ दस else if 5 else if 6 अब else if 12 आखिरी बस भी था उसरा 12 देरा पर बस भी दिसंबर और कदा 12 कंडीशंस की योम सही नहीं हुई सॉरी नो आखिर के else लगा کوئی شو پدې باندې نو بس پدې کې نور څه خاص خبره نشته اده کې تاسو سره ملټیپل یو فضل کې if else if else if else if else if else ٹھیک شو نو تاسو بس کوئ دا کیلکولیټر چې کوم ما جوړ کړو دا به تاسو لیډر سره جوړوئ صحیح ده څه کنفیوژن څه مسله یا اف کې بریک ولګي نو ټایم وګورئ نو بریک و دا اف نه روزي نور اف خو به چک کیږي ګوره کته وی چې دا ون شي او دلته کې بریک ولګوم نو بریک خو دا نه دی اف نه روزي ګان نو څه فائدہ شو دا خو بیا هم چک کیږي او بریک دې منیم نه چې دې نه پس خو ځاسې مروزه ما او بریک چې چرته استعمالېږي هغې ته راورسېدو سویچ نو چې کوم کارونه تاسو دې سره کولی شئ د لیډر سره هغه تاسو سره سویچ سره هم کولی شئ د سویچ سینټیکس لږ صفا سوتره دی د ده کار هم څه دی used to execute one among several alternatives actions اما خبر ده کنه لکه 1 نه 12 پورې نو که 3 وی هغه 3 والا کوډ به ایگزیکیوټ کی که 4 والا کوډ سینټیکس به څنګه سویچ بولی کې بیا ودې چې تاسو سره ویریبل دی صحیح ده او دا د سویچ باډي بس راځي په دې کې به کیس وي ویلیو وي او فل کالن وي کیس لیټ سپوز ویلیو 1 بیا فل کالن او د دې لاندې به وي statements یا statements وي او بیا به وي بریک بیا به تاسو سره کیس ویلیو 2 وي د دې statements وي او دلته به بریک मतलब any number of cases case value n statements break और देखिए यो default हम हाँ जैसे कि जिकम वेरिएबल भी the variable was a data type भी integer या string या float या double نو چې دا کوم ټایپ دغه ویریبل وي اچھا یو خبره خدا نه چې دا ویریبل او فلوټ او ډبل بني فلوټ او ډبل باندې سویچ کار نه کوي دا به یو هول نمبر وي یا به سټرینګ وي یا به کریکټر وي یا به انټیجر وي په پوینټس کې وجه بیا مسله کوي پوینټس نشي میچ کولای نو چې دا ویریبل د کوم ټایپ ته لکه لیټ سي دا انټیجر نه دا ویلیوز هم ټول انټیجرز پکار دي
ځکه انټیجر به انټیجر سره میچ کې کدا ویریبل سټرینګ وي نو بیا به دا ویریبل ته په ډبل کوټس کې لیکي ځکه چې ته سټرینګ سره کمپیر کې کوی نه شوي فواد کوی شوي فواد من لري وجاهته او فیصل ورونه خبره دي شو اچھا خدای کې any number of cases تاسو لیکلی شي خو که یو کیس هم میش نشي نو بیا به خبره default ته راځي او ما څنګه دې کې else ته مون سره this one ٹھیک ده نو as a programmer بیا تاسو خو دا کته دا یوز کې او کته لیډر یوز کې خو ځکه خپل ځای سویچ زیات یوز کوم دغه کنډیشن بار بار باندې لیکيږي نه لکه دغه وته هر ځل کنډیشن منشن کېدل دا ډېر خنخ کړی نو کوم دا پروګرام زه دغه سره جوړوم دا لیډر والا سویچ سره نو څنګه وکړو دغه کې به زه دغه جوړ کوم جاوا کلاس او دې ته ووایم سویچ ډیمو او دغه به موږ وایو public static void main او زه بس نه څه دې نه کاپی کوم صحیح ده نو ما خبره ده انټر منث نمبر یوزر با ام انټر کی اوس زه ورته وایم switch m که کیس وی 1 نو دې لپاره څه پکار دي جنوري break که کیس 2 وی دې لپاره څه پکار دي February break که کیس 3 وی دې لپاره څه پکار دي March break او که کیس 4 وی دې لپاره څه پکار دي April break نو څو کیسونه وي 12 cases وي اخري کیس څه وي صحیح شو نو دا زیات مزیدار دی کنه خدای کې دا بریک څه کار کوي exactly let's suppose the January print کو نو بریک څه کوي دا چې کوم بلاک ته دا باډي چې کوم دینه بهر ته وځي اوس کله چې دا بریک نه بیا دا بریک نه لګي دام نشته ولټ سپوز دام نشته نو اوس کته ون ور کې دا دام پرنٹ کوي دا هم پرنٹ کوي او دا هم پرنٹ کوي بیا چې بریک شنه بس بهر ته وځي دا شی غلط شو دا بریک دی لپاره یوز کیږي نو دا شو سویچ نو دا چې کوم دا مسئله کوي It's good. कैलकुलेटर में स्विच सर जोड़ गई सही ना मखफिजू को बस डेटा